تباکی کرا خبر نہ بندے چکھ تباشی ہلاک شدا دا دوی خو ټول غلی دی د مولانا پورې ټول غلی نه دی حکومتونه دواړه خنې دې کې خپل اګرانی دا وغه کې خپل اګرانی و ځکه چې دا وایي چې غوی موایدی دی او هغه چې کم دی خپل موایدی کړی وي په لاله د دې نمخ خو هغه خو وس چې نن سبا چې کوم حالات دي نو عمران خان خو دا هغه سوچ ډیر خو دا خو وس پټرول هم دا غستور سوال ټول دارو مدار په پټرول باندې او پارزی کې چې کوم دی نو دا غرانی جوړه دا بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کې زره بیا تاسو خوګ دوست تاسو خوګ ملګری ملک سلطان تاسو د آزاد نیوز په شمه حاضر ده قدر مړي عزتمندو څنګه تاسو په دا مونږ مختلف پروګرامونه راغستو تاسو هم د آزاد نیوز په شکی خودي قدر مړي عزتمندو زموږ نه د چا سره سکار شته نم چا سره تعلق شته او نه دی په اړه ملګری یو مونږ صرف د اغه خبري ملګری یو چې کوم عوام په کوم مصیبت کې عوام ته څه پرابلم مونږ د اغه عوام ملګری یو قدر مړي عزتمندو دا وخت کې بیا په مردان کې ولاړم د یو نوی پروګرام سره او کتون کو نن زموږ پروګرام څه دی نن زموږ پروګرام دا دی چې مونږ په هوټلو باندې ګرځو پاغه ریسټورنټو باندې ګرځو پاغه هوټلو باندې ګرځو چې آیا پوټلو باندې چې کوم دلته مسافر راځي سره خبره دا غوي په پوټلو باندې خوراک کوي نن ګورو چې په دې هوټل کې په دې هوټلو کې د مردان پوټلو کې چې کوم دی د مهنګای د وځي سمره اثر په دې هوټلو پرې وته او یا سمره ګاګ راځي دا وخت کې د عوامي هوټل مخې ته په مردان کې ولاړم چې مشهور هوټل دی را دی نوم سره چې دوی سره خبرې ترې کوم سره اوسه آزاد ون نیوز سره اوسه السلام علیکم وعلیکم السلام فروج جان څنګه خیر دی تاسو طبیعتونه خدي شکر دی الله احسان دا راته وای چې تاسو هوټل چې کوم دی ماشاءالله په مردان کې یو مشهور عوامي ریسټورنټ هوټل نن تاسو کورسي خالی دی گاګ نشته د دې وجه سره یاره چې مهنګای ده هر سیز ولاده سې دی چې بس روزګار مزه ته لیدا مونږ په پر خودو ستو مان کړی یو ګیس ګران سودا ګرانه وړي ګران کم سیز ارزان دی ماته دی وای هر سیز د سې دی چې بالکل بس مکمل دا زموږ د دکان حال دی دره ته وای چې د دې تاسو زموږ ور سو غړ یاره بس حکومت یې زموږ ور نه سو کې زموږ ور حکومت خوم دا وی چې یاره زبر راشم د مهنګای به ختم کم حوالات په درست کم نو ته خو هغه مهنګای ختم نه کړ نو دې بار کې سو دا څه خبره ده جی بس هر یو راضی خپل ځان پوره کوي او زی بس ټول زور موتال دي خو روزګاری سړی بس نه سبا غرق دي عمران خان او شیبا شریف کې تاسو ته کم یو خخ کړ یاره زما په سوچ خو عمران خان خو د دې په نسبت خو لکه دا دومره بوره حال نه ولکه دا اوس چې کوم دی ټیک ته روزګار نه خو مهنګایم دومره نه و عمران خان دوباره تاسو له کال در کې نو تاسو بسې یاره ان شاء الله اوټ خو پور کوم خپل پہلے تو کبھی کبھی غم تھا مگر کتون کو دا وخت کې مونږ د افغان اوجرا هوټل چې د مردان په کارنر کې پاړي په مس کې دی او ډیر مشهور هوټل هم دی وعلیکم السلام اجي سي تاسو څنګه الحمدللہ شکر ہے تاسو ایسب درت وای چې په دې موجوده حکومت کې تاسو خوشاله نو په دې موجوده کې خوشاله نه دي نه مخ کې کوم خوشاله په دې وجه نه چې دا ګرانډي کل نه شروع شي دا هغه وخت نه ټول خلک پریشان دي زب ټول خلک پرې خپل ځان به والا ما خاص کر هوټل والا ک څونه دکاندارو کې ما خام پای خپل خرچه دوباره سودا پې نشي وروړلې او اکثر د لیبر پیسې په دغه اکثر په یو هوټل کې لیبر ورټیږي نه په دې وجه چای تا خپل پیسې نه راشي خپل مزدوري وزن نه راشي پسو وزن نه راشي یا خو یو شي یو په دوه ګران ته خرچې نو الا با کار کیږي او چې ګران خرچې نو بیا دې ګاګ او ټول تی تر بي تر کیږي هر سبا ته پاتې کیږي لخاځا دا به زموږ مقدري دا به زموږه قسمت داسي داس کوم عوام چې داسو نه مبتلا د خپل عملونو په وجه باندې کله موږ په خپل سیټ شو نو په موږ باندې باندې الله پاک داسو کمرانه مسلط کی شاغوا دې ټولو ملک او د قوم د پاره په مفاد کې وي پہلے تو کبھی کبھی غم تھا مگر کی تایر جوس کې ولاړو چې دلته کې کولډ ډرینګ جوس دلته کې مسافر او زیات ترغه خلک را دي چې کم د مسافری یا چرته زی یا راځي د غوي زر درمدار دلته سره خبرې درګو اسلام علیکم وعلیکم السلام اور تاسو جوس بسور 120 روپے کې دا ولې ګران کړی نو مهنګای دار سره ګران شي نو خامخا به موږ بم لګ دا ګرانو دونه ګران شي خو نه دی لکه موږ پل کوشش کو چې ارته مینټین وساتو اگرنګ سمرم جوسم سور ګران لکه موږ تقریبا 120 روپے ګران کړي دي او اړ یو شیز موږ پسې سونه ګران شو تاسو څخه پاته ده د دې ک سوروار سو نو سو یم نو بس خلک سو حکومت یا دي سو کو عوام یا دي سو چې کم غټ غټ دا دغه دي امپورټران دي
غرر بزنسمنان دي فول تا سوچي دا حکومت خو غد عمران خان نو سو وایو سو کو هغه خره پهل حال د دینه مخ خو هغه خو وس چې نن سبا جه کوم حالات دي نو عمران خان خو پهل تو کبي کبي غم تھا مگر اجي کتن کو دا بل هوټل دی مدینه اینڈ بلال هوټل د کیم چې کم دې دم غرور ناس دې سره یو خبرې کو اسلام علیکم روز جان سنگ خیر دی طبیعتونه خو بس الحمدلله تاسو خاصن گرمیشتا گرمی هو بس ډیره ده گرمی ډیره ده که بجلی ډیره ده یره گرمی ډیره بجلی نشته ډیره در دوه چې څنګه دی مهنګای پتا سو منی ساسر پری بسله بالکل غرزول سوق بازار ده نراوزی نراوزی او څنګه کم گاټی به مخ کرات لو کرسی خالی دی داولې بس دا گرانه وجد لکه نو ولې دا گرانی چا جوړه بس وزنه پوی ګم عمران خان خو کو دا موجوده حکومت یره چې کم یو خیر یو د بل د پاسه یو پہلے تو کبھی کبھی غم تھا مگر کاکا استا منی تا خود بوګا منی خټکی کی خودی دی ډیر دی سارونه خود را دوه چې دا ولې دا دور خټکی در اغستی لکره تخکاری جو خرزانی شو بس چې ارزانی خو ماشاءالله خټکی خرزان دی او نور شي زینو ډیر ګران دی زکه خود خوراک دا خو یو پال توخ شه دی کنه د سره د خټه سره دغه خونی سره خو خوښ دی د وړه چې چینی دا ډیر ګران دی تاسو وای چې بار دم تاسو وای چې د دې ګرانې ذمہ وار سو حکومت ذمہ دار نه حکومت نور سو ذمہ دار دی حکومت دا دعوه کوله چې رم مهنګای ختم کو دا ور پسې خطه باقی کړه خبره نه بندې چې خطه باشي هلاک شي دا دوی خو ټول غلې دي د مولانا پورې ټول غلې نه دي مولانا نه ول چې دا غل دی نواز شریف زرداری غل دی ویری کنه نو وس ولې نه وای چې غل دی وې ته د غلو سمر ګټیا کول شي چې زه غل نه منو زه به د غل سره مر ګټیا وکم نشم کولای کستا سو په خیال عمران خان ټیک لګیا عمران خان الله دې روغ لري الله دې صحت ورکړي الله دې ملک د پاره آباد لري دا خو زما دې ارسړي یو سوچ ته کنه د وسرنی نسل دا خو دا سوچ ته چې ګوره د ملک د پاره یو کس پکار دی چې هغه خود مختار وي مثال کې خود مختار دی چې خپل بینکونه نه ډکه خپل پکټرین نه لګي ته خو یو وزیر اعظم راول چې هغه لس پکټرین ولګي یو شیخ پورا کې یو پر یوون روډ کې یو په کراچۍ کې دغه پیسې به کم ځای نه ځي پہلے تو کبھی کبھی غم تھا مگر اجی کتن کو دا وخت کې ولی محمد چرغه هاوس کې موجود يم د دوی نم ته پوس کو دم سره را دی وای چې ولی محمد تاسو نوم دی جی جی دا هوټل تاسو دی ایرو کې کیمرې مخه ته مزه خدای رسول دا ورته ګورمنټ تاسو ورغی دا هوټل تاسو دی جی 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 درته وای ولی محمد سیبو چې دا نن تاسو دا کرسی خالی ولی بس دی دا خو د لاک ډاون کې حالت خراب شوې دي کنه ما خیال دوه درې کالو شو نو راغې نه بس مکمل لو بډې را خراب را بل زمون د دې اړې پوزیشن ډېر زیات غرزه ده لري لکه مونږ داسې شو یو کنه چې لکه خودش ته پرې خودو تیار یو ډېر لمړ دکانونه ختم کړه د افغان هوټل والام ختم شو دی خو صدر صاحب چې کوم زمونږ هوټلو کریم دا داغي دکان هم ختم شو راځه کنه بس خو دې مونږ د خیر کې به زمونږ اندازه داسې لکه به سور شان دي دا موجوده ګرانې ته مګم کلا ډېر زیات خراب دي ګرانې دا وځي لکه په 1500 روپے کیلو غړي دي زمونږ یو یو نوکر په ایمان دا نه زمونږ ګټه شړې پرتی مونږ کار بند کړی رې دې دم زمونږ د اراده راځي کې دې شي بند کو ځکه چې الله ډېر زیات خراب دي ګرانې رډې رې بندې هي د بجلی بل زمونږ اوس ما خل 1000 روپے راغلي لري یونټ ډېر ګران کړی را کنه او دغه کار شته نه نو بس دغه حالات تاسو وینئ ټول کاروبار باندې ډېر زیات لوګه بوج دی زمونږ د ماش دل په 120 روپے اوس هغه په 300 شل روپے دی نو الله ډېر زیات چې دا بس ګرانی را کنه دا ګرانی چا جوړ کړی نو بس دا خو ګرانی خو زمونږ ملک کې یوازې نه نور ملکونو کې هم دا خو زمونږ دا خو لکه ډېر زیات مونږ ته سہولت نشته مونږ د داسې حالات نشته چې لکه به نور ملکونو کې خوده خو هغه ته لکه پوزیشن خره کنه هی ته سہولت شته هغه ته ګوره دغه شته هغه شی زمونږ نشته موجوده حکومت دا وی چې یاره گرانی دا گرانی دا نن اغه وس شو چې هغه دا گرانی خلاف پچی باغی خوشه نو نو خراب کوي خو ملک پیمان په شرمون او شرمو الله دې نور خیر کړي راغی دا لازم غلو ډېر خراب شو ا بجلی خو بوا کنه نور سنو اوس غو بجلی هم نه اوس خوش پم برونه او دا ورځ هم داسې حالات چې خخ کاروباریان د بجلی له لاسه ای ګور حالات خراب دي بس خلک وی چې عمران خان وکال کینو خلک پر وزیدا کوم سچویشن چې دا د کال نه راتخکاری بغیر به خلک ان شاء الله زم داغه لکه داسه ماشومان خونه دي داخله کو خپوي ره داغه داغه نه بغیر روزي ټول خلکو ته تکلیف معلوم شو کنه تقریبا میاش بنې پورا شو کنه او چې عمران خان کو شو را تاسو حالت ته ګور نو بس الله نه بخیر غواړو پہلے تو کبھی کبھی غم تھا مگر
اجی کتن کو داسی تاسو بل دلی پدی اڑو کی چ کم دینو دا کم بند چ بار نسی د چاول چنا او کلیجی لره وغیرہ بد کی خو دیو نو دا ټول نه ارزان زیو چې دلته به یو سړی به وسنم کې دونه براغه دلته به بدی پوزه مانی کیناستو او دلته کې به روټه وخړه لیکن دته پوزیم خالی پرتی دي سره زو خبرې اسلام علیکم وعلیکم السلام رور نوم دې محمد شکیب ادارا تو ہے چې ول یار ته خدا سي ناسي لکه چې بس بالکل چا دلته کې نولې چوکی داري تا اره جره مهنګای د وجه روز نه کورونا اذن کې سوداګانې ګران شوي او د سودا د وجه کوم دې مختلف پیسې نه ځنه په سودا والو دې مهنګای په وجه باندې چا سره پیسې نه دلته خوراک ته کینی نه اصل کې خبردار شه سونه روز تیری کې دونه شي پخکه تر راځي لکه دا زموږ د غریبې زه دې کنه په 100 روپیا وسړې مړې دا اوس هغه 100 روپیا چا سره نه شي ته کې کینی روړې دا اوخري لکه سار د سیتا له سور غا کنه را سره سم باندې سور پینځه کسان راغلي بس نور کله بد داټه ما پور سور داټه ما بخار بندو جی مهنګای شنه وجی کنه داټه ما بخار بند دا چا جوړ کړي یار دا مهنګای بس دا د حکومت نو دیخ دی کو عمران خان خو ار جی عمران خان خو عمران خان خو جی پہلے تو کبھی کبھی غم تھا مگر تاسو د ماستری نه کتن کو دا لره دی دته وی لره دا لری والا د چې چا سره به گنجائش نو نو دا به ټول نارزان سیستم او وبره غدل ته یو خړ د سرن تبوس کو شاته ګورې کتن کو د ټولم داسې خالی پروت ته لکه تبو چې دی دلته کې بس اسې کپ شپ لراغلی یا جوار ساتي السلام علیکم وعلیکم السلام هوټل چلے کې جوار ساتي جوار ساتو جی درا دوه دا ولې دا نن خلک ولې نشته یاره نو بس گرانی دار سړی ته تکلیف دی او پیسې نشته خلکو زبې روزګاری دا کارونه نشته لری سومره ګران شو پلیټ یاره دا په 250 روپے کیلو شو نوول پسو پسو روپے پسو روپے ها نو ته ماته دا وای چې دا گرانی چا جوړ کړ یار نو بس دا د بره پیسې دي سو او موږ دا ملونو وای پهلې تو کبھی کبھی غم تھا مگر اجی ګرانو کتن کو څنګه چې تاسو قتل په دی وخت کې موږ په مردان کې موجود وو تاسو تم د ټولو اوټلو هغه سچويشن خو قدر مړي عزت مندو د دې ځای د اوټلو د مالکانو دا وینا ده چې د مهنګای د وجې او د ګرانې د وجې د تیلو د ریټ ته سیوا کېدو د وجې عوام چې کم دی هغه د یو مهنګای د یو بحران سره مخ دي عوام په چهرو باندې ناغه خوشحالي شته او عوام په دا وخت کې ډیر زیات چې کم دی نو خپه دي قدر مړي عزت مندو بل خوا کې تاسو ګورئ د عمران خان چې کم دی اغه وی چې زبا کال ورکوم خدا کوم سچويشن چې لګیا دی دا عوام چې مونږ کمینو دا عوام چې کومه خبري کوي نو ماته نخ کاری چې عمران خان کال ته ضرورت پیښ شي زګه چې دا عوام به داغه د کال نه مخ کې راوځي او دوی به چې کم دی یو چغه پورته کوي قدر مونږ عزت مندو د مردان د اوټلې تاسو لري دا اوټلې وي چې دا به ار ټیم دکې پرتی وي دا به خالی کې دینه لیکن نن چې مونږ کوم اوټل ته ځو اغه اوټل خالی پروت دی د دې ځای عوام د بجلی د روټۍ د وړو د وبو د ګیس حتی چې دا هر خوراک سکاک او د استعمال شیزونه غوی ته دومره ګران شو چې هغه د اسمان سره خبرې کوي هغه د عوام د پونچ نه بار شوی د دې ځای د عوام دا وینا ده کچري حکومت په دې معنی پالرنه ونکړه او دار سه کنټرول نکړل نو موږ به مجبورتن د وزیر اعظم سابقا عمران خان سره ملګرتیا کوو او دا هغه سره په دغه لار کې موږ ملګری کیږو تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لور کی اجازه ده الله پامان